ډېر مودې نستا تصویر می جوړول مورې د دې تمام جهان رنگونه می راټول کو الله کو سود می نکې دو دا ټول رنگونه هي سوراتا زکه قلم می راوشت کو ماویل ستای مده ورک ورک کې دم دې تصور کې ماوي سو لیکم سرنګ بدل ستا د للو زار او قربان خلاص کم د دې قلم ټکو لزور د کیمرا وړم زه هاغه جذبه هاغه شدت د مینې چرته بوي بس یو لار شته دی چې مې بیا غې کې وده کې مورې زه به ایله هغه ریښتونې جذبې ومومم ستا د یوې لحظې خوارۍ ته به در ورسېږم ستا د عظمت ستا د جنت خواږه به وسکم که په خړپوسو شومه مورې زه به ولیکم دغه یوې ټپې یوې نغمې لیکلو لره ستا د عظمت دغه جنت احساس ستایلو لره ځکه مې بیا د خټو کور جوړ کو وړوکی شوم بیا مې وړه شان د رنګونو اټۍ واچوله خپله ګوډۍ مې بیا واده کړه ګوډاګي ته مورې خو بې له تا هیڅ څوک را نغلل څوک خوشحاله نه شول چا هم ګوډۍ سره ونه جړل رخصت یې نه کړه په کورکي او په اټۍ مې تنخایي خورېدا کور مې لت خط کړو سره غرمه و لنګ مې واچودو پټ پغلا لاړم لمبلو له د خوړ غاړې ته په خټو شګو سرو ریګونو کې ښه ولغړېدم لار مې وې وجنه مد بیا که د غرمې ووتې تا په سر ښکل کړمه ویل دې لا ماشوم دې خیر دی خو زه به نه صبرېدم تلمه به د خوړ غاړې ته د خارونو د بچو جالې ورانولې به مې سکول ته به هم تلمه جومات ته به دې هم لېږلم په جنګ به راغلم د کاکا د لیونۍ لور زنې تا به ویل خدای دې باچا که چې دمشمه زه تا به ویل خدای دې باچا که چې دمشمه زه ما به وې سوې مورې زه به لوی افسر جوړېږم دغې ارمان را باندې کور او کلی پرېښودلو دغې ارمان را باندې کور او کلی پرېښودلو په پردي خار شور او لیګو کې مفته یې کړمه څه د احساس سوري په دغه نور ژوندی ساتلم څه ستا په لپو دعاګانو او زارو ابادوم ستا یو یو خوب یو یو ارمان مې سترغلو کې پروت و شپه ورځ په ځان مې یوه کړې بې ارامه ومه ما وې چې ستا د خوب تعبیر چرته دروغ نه کړمه ما وې چې ستا د خوب تعبیر چرته دروغ نه کړمه ما وې چې ستا نیازبین ارمان چرته بې ځایه نه شي د روزګار غم د خېټې غم داسې په مخه کړمه د روزګار غم د خېټې غم داسې په مخه کړمه چې رو ګودر رانه خطاو خو په مخه تلمه څه په سرتوره څه په سپوره ورځې شپې تېرېدې بړق به مې وجړلې چې ته به را په یاد شو را په یاد یاد شو د لیونتوب دغه شپې ورځې خدای زده څنګ تېرې شوې لکه د خوب لیدو هېڅ په پته پوه نه شوم خو مورې دومره رنګ یې راوړو چې سړی یې کړمه خو مورې دومره رنګ یې راوړو چې سړی یې کړمه وخت زورور دی د یارانو د سیالۍ یې کړمه خو مورې ستا هغه تصویر راته نیمګړی پروت دی مورې ستا هغه تصویر راته نیمګړی پروت دی زما د ژوند ستا د ارمان ستا د خوبونو حاصل زما د ژوند ستا د ارمان ستا د خوبونو حاصل ما سره دا دی چې زه ستا پور خلاصولی نشم زما د خیال رنګونه تت دي زه بې وسه یم زما د خیال رنګونه تت دي زه بې وسه یم زستا جنت جنت دنیا ته رسیدل نشم مورې ما ماپ کا ستا بچی یم لوی سړی یم خو مورې ما ماپ کا ستا بچی یم لوی سړی یم خو زستا نام قدر لیکلې او ستایل نشو ستایل نشو ستایل چون پانه پانه یا تنها خوش به بیا کې ند چا د غاړ هر شو حسلوشم پسارا کے